د بلوچستان په حساسه یا های ریسک ضلعو کوټه اپشن کې عبدالله او افغان پولیته څیرمه په چمن کې د پولیو یا ګوزن پر ضد ورځنی کمپاین پای ته رسیدلی چې له مخې د کوټې او چمن پر لویه لاره په سرانان کمپ کې شاوخوا 10,000 افغان کډوال ماشومانو ته څاڅکي او ویټامینې ورکول شوي دي. د سرانان سیمې په افغان کډوال پنډغالي کې د تحصیل کمیونیکیشن افسر ډاکټر حسن کاکړ ویو ډیوا ته د کمپاین په اړه وویل چې 28 ښځینه روغتیايي کارکوونکو په کمپ کې افغان میرمنو ته د پولیو وایرس په اړه پوهاوی ورکړی او هغه دې ته آماده کړي چې خپل ماشومانو ته د پولیو ضد قطرې او ویټامینې ورکړي. کیمپ چونکې ځان ته یو یونین کونسل دی د کیمپ آبادی چونکې د دانور یونین کونسلان چې دغه زیاته ده په دې کې د مشرخه تقریبا 15,900 دا وخت د مشره په کیمپ کې تعداد دی. ریفیوزل چې کوم دي عموما کوم دا وایو چې په سرانانو کیمپ کې کوم دي کوم د دانور یونین کونسلان سره دا کمپیر کو دلته تقریبا نسته دلته د مشره 219 چې کوم دي انې راغلي دي هغه دا تراز دي چې دی امودرفت د افغانستان سره جوړ راځي دا اوس ریسنټلی یو دوه کیس په افغانستان کې سوي دي نو زموږ ډیر دا وخت فوکس ډیر نظر چې کوم دی پر انې باندې هم دی. د سرانان کمپ د روغتیايي مرکز بي ایچ او مسؤل صالح احمد خیل بیا ویل چې په مرکز کې ماشومانو ته د پولیو څاڅکو ورکولو ترڅنګ د لاسو ناروغیو ویکسین کوي او هغه ماشومان چې د خوارځواکۍ سره مخامخ وي هغه ته د بلوچستان د نیوټریشن پروګرام لمخې خوراکي توکي ورکوي. یو نیم سل کشنیان تقریبا راځي په هغه کې 15 یا 25 کشنیان دا ترای چې بالکل کمزوري کشنیان دي نو زما د لوړ دغه صدا خواسته چې مثال خاص کر په بلوچستان کې دي په بلوچستان کې په پښتون کې دي بیا د پداکین کې دا ډیر داسې ماشومان ست چې بالکل کمزوري په پښو نشله هغه ته موږ د شانو شروع کړو د الله په حکم سره دا کشنیان چې صحتمن سلو زموږ دا خواسته چې د نوټریشن پروګرام برته جاري سي او خپل کار ته وتاور. د یاد کمپ د افغان کډوالو مشر ظاهر پښتون ویو ډیوا ته ویل چې هغه د کډوالو د روغتیا او زده کړې ترڅنګ په پولیو کمپاین کې هم د روغتیايي ډلو یا ګرځنده ټیمونو سره پر کورونو ګرځي چې ماشومانو ته څاڅکي ورکول شي. دلته چې کوم د پولیو کمپاین کیږي یا د شری یا د خسرې کم کمپاینونه کیږي یا د پولیو کم کمپاین کیږي یا پرځند کورونا پړون باندې په هغه کې زموږ تعاون ورسره ستا د هغو دپاره کور پر کور چې کوم ځای مشکل وي یا څوک د دې څه ناخبره وي په هغه کې موږ ورسره مرستندوی اوسېدلي او لویه خبره دا ده کله چې د کورونا واکسین لګېدی په هغه کې لومړی ځل په ټولو افغان کډوالو کې په بلوچستان کې اولنی واکسین ماته ولګول سو چې هغه واکسین هدف دا و چې نورو افغان کډوالو ته دا پیغام ورکړل سي کوم چې د واکسینانو پر ضد باندې منفي تبلیغات کېدله بیا خصوصا په سوشل میډیا کې هغه دوی ته دغه منفي تبلیغات په مثبت باندې موږ اړول مهدف وله چې مقصد ټولنې ته او خپلو افغانانو ته دا وښیو چې دا شیان چې دي پوس ولې زموږ دپاره ګټور دي. په بلوچستان کې په افغان کډوال کمپونو سرانان ګردي ځنګل کټوي او سرخاب کې زرګونه افغان کډوال میشتي. د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالی کمشنري یو ان ایچ سی آر د شمیرو لمخې په سرانان کمپ کې شاوخوا 15,000 افغان کورنۍ د مهاجرت ژوند کوي. رفیع الله مندو خیل ویو ډیوا سرانان افغان کډوال کمپ.